السلام عليكم دوستان و شهر و لبس در قفص در قرال تاریخ چه 8-2023 اپده تیم که دوران ہو که ریتا و آچه و ریتا دیکھ که اٹھائی زانی دیکھو لگا اٹھائی چیز اختری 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 تا پیسونه یو طرف تل دا چې تاسو سره شیټ شي مرحوم لال سید منسی مرشد نور
بس دا ټول پکې ټول مې په ملي سیدان سیدان ټول ها ټول سیدان دې مې یو پورا غمو دې بس دا ټول پروګرام مې تاسو دې ټول دې مې او پروګرام مزه کې شکه چې شادیال نشه دې نه ګوره شادیال څه مطلب نشه دې خاځه دې ګوډاګون شه دې ګوډاګون سړي دې هغه ته به سې ترانسپورټ ملون شي ګوډو ته ملون شي ته کې وای نه هر کس دا غو چې دغه سي میدان وګوره خپل کلی کې ورته چې قریبي او خپل مالدار هم ټول په ولې ول دا نه چې حال څه نو هغه ته توسي ملدار خلکو ته صرف کارډ نه شو دا ډیره نه جایزه ده او بس الله دې ټول ته ټول مونږ ته کوی هر کس دا نن سبا پیسې دې ته شي وي دا هر کس چې نه مور دې اوچت ځکه ورته نه خپل غریبي بغه کوي وګوره دې کې شمنه وچا اتوماتیکلی حال جوړ شو هر څه په کلی کې مزه کوي کوشش کوي ته په شارو کې د پروګرامونو کې په حالونو کې کوي هغه خپل خپل ته هیڅ پته نه کوي چې څه چې ودی چې څه نه زه تاسو وی هر څه په خپل ته تاسو په مخامخ دی نه وو هر څه په ریل په مخامخ دی نه دا څه سیستم جوړ کړم نه محبت جوړ کړي او ډیر ډیر مننه والسلام ډیر مننه او دینه کباب په تم فرش دی اوریږي ودل ته نه راځي ودې پلی سپورټ کوي ودادي کباب پوسټار ده کباب پوسټار کوي وا بل پکی مې ځان خمر کو پښتا کټو کې شروع کړی دي ا دام روټه ده والی یار راشا چې تیاری یو خاص بزې ورته دړیام کوي و سوپر سٹار نان ده ها اې دې هغه نوم ده سوپر سٹار نان چې چا په کور وینو ان شاء الله تعالی ورا درادل شه استاد پکې کډونه مراکو مله دا به جيب توا جاما او چې بازار کې سم روټه واه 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 نابلا زیتون کون سا رہیں گے صحیح حال کو نن لاڑا وای در سچ سے ودا پروگرام سنگ دے او ودا پروگرام ماشاءاللہ صحیح رہون دے بس لے شروع دے اپ کے برابر دے پوچھ کسی کے میں پکین تے دے کب فریش پکھی جی کے فریش پکھی جی تو سی اے جالا دا حال تے سوال تے بل دے شلا کڑی کا سو پکھی پکھی بند ہو گئے بس دغه دی کوئی نہیں کرے پوچھ چلیں میں برابر بھی تو شلا کے چکی ویر کی ڈیرا ماننا خبر ہے چکم چیز بھی فوڑا نچا نے چکم پکڑی کے کول پکوار تربورے آگا شہدا امن بہت بولا تلر اخترا دس تیر پری دا مل اور کی کا یو ڈرا ایٹم واجو انہوں نے اخر جے کے دس تیر اور کوا گا وہ شی لوڑ نہیں کسا ونی میں تے لوڑ نہیں کسا بس مشت تن اشتا سرنگے دا شور کے الحمدللہ ٹھیک تا لگا دو اس دا شادیال نو دا کلی سم رکھو اس دا شادیال جوڑ دے پکیم شروع کی او یار کی بلے میت بھی گئی لیکن یار کھڑے دے منا گاؤں جی لگا دو اس مجھ بھی سنگی ایر کنڈیشن ہو ایر کنڈیشن نو مائے باو بغائے نو باو باو نو پور خال لگا دا کلی جو کسر کی جو کسر کی نن بیاں پر شادیال کی دا امہ اولی آزم کی دا یہ لیگی
ترتيب اور تا خبر ابار کنے موسمان خپل ڈاکٹر دسی بولے بس اخری اجازت مواله بس دمره پروگرام شوی والسلام پاکستان زندہ باد پاک باد زندہ باد.